السلام علیکم ما ګران خوګو مینوالو د وطن نورکو مسافر او خاص کر کتون کو لیدون کو دروالی تری چوک غزبی کالا استاسو پرمایشو چې لال شمې سیف داد یارانه ما اوس د خپل چهری وګورې خپل ورونه او ترونه او زامن او ټول بګي ګورې. السلام علیکم. وعلیکم السلام بخیر علی وای کنه روجی څنګه یې خېری په بزتانه به ته پوس کورو مو الحمدلله اوس را پاتې د خو په جامې له ما فقین او مازیګر مون په هغه دا شو کو کری مازیګر ډیر مزه کې مسافر د مونږ طرف سپیشل سلام دی الله دې خصات او علال مزوري کې آرام آسان ساتي زنده باد. ها او خبره را کنه ته غلاړی کنه د عمران باندې خوشاله خپي حکومت باندې باندې موږ ډېر سخت خپي چې حکومت دی واو خو اتم به خپي بالکل به خپي او عمران حکومت باندې تاجي سیب ها وز غلر را غلو دي چې وز غلر را نه صادق مسلمان خا تاسو ګر شي خبره را کنه ها عمران خان په دې ډېر نیم کال کې چې کوم خوش حرکت دی خلکو سره له پاکستان سره ها دوی تباو برباد کړی دي ها کنه ها زه په شان دا غلط حکومت ها غلط حکومت ها ورا مرحله چې کومه ورا وسته ودا غي به د پنجاب حکومت چلاو غي به د پنجاب حکومت چلاو چا پر قانوني دی یو ها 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 به د خپل آزاد مرحله ګوډه مون چلو څوک سوې دی وای پر ورا ها غي منسټر چې کومه ودا پنجاب کول شي ولې به دی ګانا ها او چې کله ادمي ته ما دراله په هغه شپه باندې هغه دوبه ته ورا سواله دوبای دا چې دومره مخلص هغه نن دا ویل رسول الله دا دا به کې نه ودی ها ها نور سوي کنه مقصدی خبره وکړه خبرې دې نه وتی دا شکرانی دا من فرزانی راشي ها نه نو ګرانی خو ما غا شکرانی دا ټماټر 200 روپے کیلو دی شي شي سن خو د عمران په وخت کې وڅې په خلکو والی ها زه سبنه وای خیر دی اپانشه تو خبرو ته څو دی غوړا سغلې چې مو جنگ منل کې خبرو تاسو دې چې په حکومت خپای خوشاله خپای زو وخته خپای ها ها دا جاباس باندې کوي جګړې باندې کوي السلام علیکم ا دې عمران حکومت خپای خوشاله خپای زو وخته خپای پی خازه چې شو باندې نه او مسافر دې سوکستا مسافر هم ونه ترونه دی ورونه هغه دی نه څو ته وای ټول دې وا سلام شرف دا وا سلام ها ته څه وای شي او په عمران خان په ډېر خپای ها موږ چې موږ د دنیا په عمران خان او په پټای کې د عمران وی پټای ماټای کې وی او یا نو په عمران خان باندې موږ ځای لکه په حکومت یې پټای کې وی یا نو په حکومت او خپل خپای نو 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 اې سپته څه وی ته وای کار سپاده خپل خبره د خپل خبره کوم من چاته پټای می او خپه می په خاطر شو ته هلته راشه مې سپاده خبره کوم سو وکم په مومند کوم را کی السلام علیکم اچھا غبرارا مسافر کدیه کوی ته سوی مینه دی ډایرک او یو ته پوس در سرب کومه دا د عمران حکومت ختم شه بده خوشاله کی خپای بس خپل ټول اوریدونکو ته سلام سپیشل ټول مسافر ته سلام کوم ها بل ایکپورټ حکومت موږ نه منزور دی ولی نه منزور موږ ټول موږ پیپر ولی ته نشو کاتلې پیپر ګران شو ولور ګرزان فل دې ته موږ نشو کاتلې موږ خپل قوت غواړو موږ خپل قوم باندې وتر دل غواړو هاي ټول موږ موږ غلامي ته چانه شو تا وای موږ خپل یو دغه غواړو بل دا راشي کوم مومند کې کوم حالې زلي شو په سوشل میډیا باندې شو دی وای په دا موږ غواړو چې اول ز خپل اسلام کوم د ځان پیدا نور اسلام وکړو په کار سوشل میډیا باندې سیاسي د باس په نفرتون دا ختم کوم مکمل ختم کوم بل بل خبر زدا کوم د سټیګان چې کوم دی ام پی اس ای بوسنیټر سی بوم امنیه سی آیا دا ختم شي مومند کوم ته نقصان دی آیا تاسو خپل مسکوران سود زیان باندې کوم مومند کوم ته نقصان کوم کارونه چې شورو په منستر راخستل شو چې دا ختم کړی شي ډیر مننه ډیر خسته خبرې مسافر ته سمې شي جوړ کې مسافر ته دا ویم چې روزه شکر الحمدلله خپ آرام باندې روانه ده څنګه جگ جگ کړه شانې سم پکې نشته الحمدلله خپ پر امن روانه ده او ټول ایڈوانس کې اختر مبارک ورکوم ها بابا ستا سوکستا دی یالتا ها که سوکستا خو ټول مسافر چې کمیز من غوونه دي بچی دي بچی دي ټول بچی دي وکه خبره دوا او تکوا خداره دوا یو دی حکومت کې خپای خوشاله وي دې موږ خپدای چې دا امریکای غلام ده نواز شریف ها
لکه عمران حکومت ورانه دو باندې خراب خپای خپای ما دی اجي سب ته دوه تخت مده غورا چا دی مخالف و ما مخالف و ما د چا مخالف وی دا عمران په دې باندې نر دی خبر هرته کې نر کوي دا نو ټول به مننه السلام علیکم اوای کنه هم دوه خبرو لراغلې مې مسافر دي نه غوي ته سم مسیج ورکه او بل د عمران حکومت باندې خپای خوشاله خپای پی پټای کی وی کنه پټای کی نه وی اوټ دی چال اور کړیو تیز غړی کا عمران له ور کړیو پټای کی شو کنه اوټ دی ور کړیو پټای کی نه دا عجیب خبره ده او زه به هر حال په دی اوټ دا حکومت ورانه دو باندې خپای غشاله خپای خپای خمسا پور ته سوې بار مسافر دی کو دا وای شي بس خسور سار کی وخت راوي خلاف خبر نه به عمران بشي څه شو کا مزدوري وای ته اینی وای څه ته وای دې او دې هم مزدوري کوي پاکستان کې سم مشهور مرزا ساجد دلی دی مرګری مې پیې شي حیات دلی دی دی عالم دی ټول دی نه جا ټول دی نه نه وای دا او را رد څه وې السلام علیکم دا وای کنه ها چې پی ٹی آی زما دې ټول بازار کې وګرځي یو کس بشر تر بری پارٹی نو ټول پی ٹی آی والے دي نو ولې هغه خوزا خو خبره و را مسافر و تا نور څه نه وینو قاری شه دی خراسا دی خراسا السلام علیکم ښه وای کنه مسافر دی ګوري او الحمدلله ورونن دی تر زامن دی سعودي عرب کې ها خپل هم تلې وی کنه خپل تلې می انشاء الله او اراده دا کنه ها کله راغلی بس ټیم مو شو دې ګره مو شو وی دی په دې ځما نه کتلې ډېر می کتلې ها ها سیم اسمه لراله مزه کوم ها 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 خا دې عمران حکومت باندې خپای کې خوشاله ډېر چې سعید زړه خبره تا وکم کنه ها سخت خپای خپای دې ډېر خپای مانه دې ډېر مانه نه ډېر مانه السلام علیکم د کوم ځای دې سیب خپل کارا کړه کم ځای علي که دا وي زه ګونګای ما واورې که تاسو کلیوالی چرته یم خپل خپلوان یې دا وګوره ګړېږي نه اشارې کوي خالي وي ګونګای ما څنګه وای کنه دا شربت ګاڼه جوړه ستا ده السلام علیکم ها څنګه چلې اول را ته دا وایې چې مسافر دې څوک شته مسافر هم یو خره به کېدل نیب نومې دي هغه ته یې نه ټول مسافر دي نه څه میسج کې او دا هم ډېر دلې چې راته تلې یو ځای واده ورې زما نه کوي خو اوسه ټلیفون نه کوي نه کوي ټلیفون نه به ها زه دا خبره هم پرې دا خبره دې کچې ته گزار کړه دا د عمران حکومت باندې خپای کې خوشاله حکومت باندې خو ته په عمران قسم سره دي ها خپای به او را ته شو څنګه چلې او عمران په حکومت خپای کې خوشاله خپای ته را را خپای ته تاسو دا دې زه به ویږي خپای ما یار او ته را را خپای ته خپای ته او ته دا خو زه صحیح شول بابا عمران حکومت باندې خپای کې خوشاله دې خدای دې غره وایي مسلمان به خیر یا دې ته خپه به نه لکه چې کوم حکومت یو خته نه عمران بل براشي بل براشي خو ځاني دا ولا قام وږي او دا ته ها دا خیر هغه نه پیږي نور تاسو اجي سب تاسو یې صاحب دی حکومت او خطو باندې خپای هم مسافر دي څوک شته بار ها وای هغه ته یې نه کنه یې نه دي کنه څو ته وي بس دا ته وي چې بس سلام روح لرنه ها نور مسافر دي مې نه دي ته څه وي حکومت نو څه وي اما څنګه ویل ته څه ویل راځه ټول مسافر ته سلام او ټول مسافر ته موږ د پیغام دی رمضان دی عبادت کو یو پی پی ډی آی سي ډیر مننه ډیر مننه السلام علیکم یا لکه دا خټکی په څو دي دا سره 120 روپے کیلو او دا سپین
شله دا تمانجو ولا نشتا دا تمانجو ولا خنشتا او دا لوکاټ څنګه ورکی لوکاټ 120 ها او دا مالټا په څور کې مالټا 180 او ټماټر په څور کې دي ټماټر 120 نه نو دا خو مخکې ویل د عمران حکومت کې په 120 شو چغې والی اوس به چا نه ته بوس کو اوس به د خپل حکومت هغه د عمران حکومت کې چې ګران وو نه نه هغه خاصې د دې پټ کړی وو ته ها دې پټ کړی تاسو خاصه اوس د عمران حکومت خوشاله کې خپای خو خوشاله چې وو وخت به خپای چې وای چې ته اوس خپای په یو خو خوشاله خوشاله بابا ته د عمران حکومت باندې خوشاله کې خپای نو به خپای چې د مات هو مات چې مات چې خاصه تاسو نه به به غتی غلطه خبره باندې کوي اصلاح خبره باندې کوي سعید خسر خپل ریخ کار کوي توراره ان شاء الله ګټو عمران خان عمران خان استاد ان شاء الله عمران خان به بیره دي دوباره ورا دي په خاک سری حاجی صاحب ته ټيليفون لیکه دا دی حکومت باندې خپای کې خوشاله عمران په ورته سي خپای قسم به خدای لکه د خپل جرنه لاشته ها ايشا مسي ایماندار خبره چي ما نه نه یاره حاجی صاحب دی حکومت باندې خپای کې خوشاله ولې نه خپه خو استاد سال دی خاص منګه مال دی نه نه خپل لري وای چې په عمران خپای چې حکومت یو وخت خوشاله ولې خو بس خپای هغه هغه پکې یو شان نه کوو په اوسنه ورځ نور بل شان کس ها او بار مسافر دي څوک شته او شکر دي څوک دی هغه تای نه څو ته وي هغه دې پاره دا ویډیو دا اوس هغه دی خدای پاک روح جوړ را وایي ها نور څو ته نه وي ته څنګه وایې میرا والا چار دي چار نه وایې که تاسو یې هغه یې ها پاکستان نه صاحب ها روز مسافر ستانه دی خوخه مسافر دی السلام علیکم اتر ادي خوش وراره تم ادي خوش خير دي كان ادي اول را ده وای چې عمران حکومت خپه استه خوشاله ډیر زیات دي خپه ولله ته وختو باندې خپه ای ته خپه خوشاله مې یار چې وخت دی دا ولی په پای دي چې کې نو ور په به خو دا وښه ماټر پکښ دی یو نیم څنګه عمران ستام دی مګر چې چې نه زده ما مار کړ یو هم خلې راړل لري چې تاسو دا کی زادغه ستوراره خپه د حکومت وختو باندې خپه ای ها مسافر دي څوک شته ستا څوک شته ورونه مې دی بار ها بس هغه ته یې نیوای څو ته وي څو ته وي نه نه بس هیڅ مو ته نه وي اسې دوا سلام خو پټو نو مسافر وای کنه یا دتا څنګه خلک ا ته یې نه ابو یاد ما بیو په روزانه سلام کو ور روزانه غړي کو دا صحیح شول دی را مانا نه ای سه به کم زی د کم زی اټو خېلوي ها مسافر دي څوک شته اغه ته یې نسو ته وایا تیز ګړي الله دې روح جوړ خوشاله لري ها نمونه واره کړه اکبر خان دې رحمان الله دې اکبر خان رحمان الله بل نور هم ډیر دې ها زه بل خبره ته کوم د عمران حکومت وو وخت په دې خپای خوشاله ډیر په دې باندې خپای خپای پی ډیر مننه مزه ته پوسم کو السلام علیکم څنګه لې بخیر بخیر جمع باندې را تاول دا وای چې دا د عمران حکومت ختم شه بده خوشاله کې خپه زنده باد او وزیر دې نه تباو برنامه او تاسو او تاسو عمران خان او وزیر سپتو عمران خان عمران خان خا خپل د مسافر مینې غوې ته سوې نور باسه کو شفیق سلامونه شفیق اکرام میراج شفیق اکرام میراج شوکت لکتیز بریگه ٹک شو تا میراج و شفیق و اکرام و شوکت سلام طول مسافر و تزمون در طرف سلامونا وعلیکم سلام سلامونا او اکمران حکومت خبره خودی منکلا
خسړی اره کدا سړی و اسپرے مل راوړې خو کور مل نه دی دی ویډیو کین د تخیمه سعودي نه راغلی دی خو زه ګورو به چې څه وایي راشه کره چغې څله وې هلکه دا د میجي کباب ډېر زیات مزیدار او خواږه دي ځکه چې پوزه کې را باندې یو شیخکۍ خوړلې او ډېر مزیدار کباب و اوس دې ته پوس کو چې کیلو په څو ورکوي السلام علیکم کباب خو دې ثاني نشته لې خو کیدای شي هغه شیخکۍ دې ما له ښه پوخ کړی که ه عام شیخکۍ وه په هغه پوزه کې دی خو ګوره که نه په څو دي کیلو دا پاو په څو دي 120 دای کباب بغیر جوړ شو دی حاجي صاحب ته کوم ځای کلکلي نوم اله تا هېر هلته مسافر دي څوک شته سعودي کې ټول لینی ټول لینی که نه غرکې څله خدای دې ښه کړي که نه هغه دې ینی څه مسیج ورکوي څه ورته وې ښه او د عمران حکومت باندې خفه یې که خوشحاله یې چې واوښتو ښه حاجي صاحب تاسو عمران حکومت باندې خفه یې که خوشحاله خفه یې ته پرې خفه یې که خوشحاله یې السلام علیکم حاجی صاحب خیر جوړی ژوندی په خیر خیر دی حاجی صاحب مسافر دی څوک شته بار ملکی هغه دې ویني څه ورته وایې وایي هغه دې ویني خبره ورته کوه څه مسیج ورکوې ټول مسافر دي ویني جګړې مه کوئ چې په خپلو مټو نه ګټلي خدای که نه عمران خان چاله وکړي نه ښځه غولې ورکې که دا خبرې نه عمران په حکومت خفه یې که خوشحاله یې چې واوښتو والله چې بس ښه ونه شو ښه ونه شو حاجي صاحب تا ته وایمه تیز وایا تا مخکې مو وویلې چې زه چې کومه دي که نه د ده په دښمنۍ باندې داسې واړول دا خلک کور په کور یې دښمني واچوله او داسې نه وه په کار کله چې یو شی د عیني طور باندې پوزې کېږي که نه هغې له په کار دې نه مخکې هم د عدم اعتمادې راغلي وي او هغه په عدم اعتماد باندې اته خلاص شوی وي زه ډېره مننه بس دغه خبره تاسو څه وایه لکه تختی مه کنه د کیمرې نه وتختی بیا راټول شئ چې کیمرې ته مخامخ کو بیا وتختی السلام علیکم څنګه چلې تا خو بار ملکې م وخت تېر کړی مینوال مې وې که نه دا بچي دې م پکې راولمه ښه دا راته ووایه چې هلته دې څوک شته اوس که نه هغوی ته ینی به زر کټ شاټ کوم که ځکه چې ویډیو رانه غټه شوه ذاکرخان دی کشرګل دی مزار دی ټول ته بشپېشل سلام دی اوري او زبجان کار یې ترم دی ښه سپینګیرې ټول دې ینی ښه اوري ښه چې څوک مینې بس دوا سلام او یو خبره نه کوم د حکومت د عمران واوښت په خوشاله کې خپه یې والله چې زری وای کنه خپه یې ته واره زړه نه په خپه یې ډېره مننه مزه او اګرانو کتونکو لیدونکو خوږو مسافرو دا د ډي چوک دی ډي چوک باندې خو مشهور دی خو څوک ورته څه وایي څوک ورته غزبې کال وایي خو د دې تری چوک نوم دی تری چوک هغې دې ته وایي چې درې چوکونه دي انګلیش کې تری راځي دا د تری چوک بازار دی چې دغلته تمانځو ته لار وتې ده داسې می منډۍ ته تلې ده او داسې باجول ته تلې ده دا د تری چوک بازار دی او دا د تری چوک خلک دي چې غزبې کاله او د تمانځو او د دا کوم کمالي او د ناقي او دا ټول خل روالي د هغوی دا بازار دی السلام علیکم ښه جوړې دغه وه ویډیو چې ما درته وکړه خلک مې لپ کې هم ګړول او
دا خو طرف نه چې ویډیو کې به نه ښکاری سما نو دا چې کومه ده بابا اسلام علیکم د کوم ځای بابا لږ وخت نو دا دې ځای خو نوم هوی که نه غزبیک کلي نوم دغه لاندې دي چې او لاندې قلا دی ده د دې عمران حکومت باندې خفه یې که خوشحاله خبره ده که نه چې درې کاله یو حکومت هم نه پرېږدي که نه دا به بیا دا غورځوي بیا به وکړونه کېږي بیا به مل خساره کېږي موږ نه د یو خبرې تپوس کوو ته مسالې زیاتې کېږي په دې حکومت اوښتو یې خفه یې که خوشحاله عمران نه دی هغه م وغورځوه منوشۍ ته وغورځوله شهر بابا چې عمران یې وغورځوه یا خدایه دا خو دنیا ده پته ده خو د دې حکومت خبره نه په دې هم خفه یې چې وغورځېده او که نه خبره دا ده چې اوسرانی راځي که نه یا خدای پاک حاجی صاحب تاسو به خپه یې که خوشحاله زر په سخت به خپه یې په حاجی صاحب په عمران حکومت خپه یې که خوشحاله ښه په ایماندارۍ دړه نه په خپه یې خپه یې چې واوښته خپه یې په چې لاړې چې لاړ به خپه یې ته حاجي صاحب تا خو راته ویلي که نه ته ویلي خو زه ته ویم چې په دې ښه خپه یې ها ته حاجي صاحب وینه ورکاو خپه یې اګرانو کتونکو لیدونکو ویډیو رانه ډېره زیاته اوږده شوله دا د غزبي کاله تری چوک بازار دی خلکو نه مې تپوسونه هم وکړه او خلک م هم ولیدل او دسې پسې ورځم او روانه میمه خو تاسو چې کومه ویډیو زما ګورئ ساده ویډیو صرف خبرې نو هغه یوټیوب کې دا سره لیکل چې پټه کې دي ایم ایم ډي نه 42 دا سبسکرایب لایک شیر کړئ او دغې ته چټ پټ هم ویډیو خیږي او کومه ویډیو چې دا شنه پټه کې لیکل دی ایم ایم ډي نه 42 ټي وي دا پیج دی نو مهرباني وکړئ که سار کې دې کې ناتم خیږي او پیجم چې کوم دی نو پیج دی هغې ته خیږي السلام علیکم ستا دا دغه مسافر ګوري خو صرف یو تپوس نه کومه که مسافرو ته څه ویم ټیک ده او د دې عمران حکومت باندې خفه یې که خوشحاله یې خفه یې ما ته او ته زما هم دغه رنګ وګڼه او ته حاجي صاحب او ته ټول به خفه یاستې چې حکومت یې واوښت ښه مسافرو ته په شریکه څه وایي تاسو وینئ مسافرته دا وایي چې لږه خپل کور ته راولي خدای هم خوشحاله لره خپل پنځه وخته لمونځ کوئ او دوا کوئ ګرانو کتونکو ویډیو د 22 منټو راواوښتله بیا ختلو کې مشکلې او لیټ خیږي دا او د تری چوک او ویډیو خو تاسو چېرته زما دا ویډیو خوښیږي لایک ضرور ورکوئ ځکه چې زما ویډیو په اسانۍ درځي او سبسکرایب یې کوئ لایک یې کوئ شیر یې کوئ دې سره پټه باندې چې کوم لیکلی نه دا لیکل زما چې کوم دی یوټیوب چینل دی دې ته چټ پټ ساده ویډیو کیږي او بیا چې کوم دی پیج ته ایم ایم ډي نه 42 ټي وي چې کوم دی شنه لیکل دي دا زما پیج دی دغې ته بیا سار کې ناتو سکم نو هغه سار کې خیږي که چټ پټ ویډیو ګورئ زما د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب لایک شیر کوئ کمنټ راته ضرور کوئ مشوره راکوئ او شیر کوئ ځکه چې کوم د دې علاقې او هغوی ته دا نه رسي چې هغوی ته مورشي دا د تری چوک په نوم مشهور دی چې تمانځو ته لار تللی دا ناوګۍ ته تللی ده دا می منډۍ ته تللی او مومند ایجنسي می منډۍ می عبدالجبار ستاسو تابعدار استم.